بسم الله الرحمن الرحیم ډیر ګران او قدرمنو کتونکو دا غړې په ټایپ ڈی اسپیټال کې موجود دي کتونکو نن سهار په کټی غړې کې یو ډیر افسوسناک او دل خراش او انسانیت سوز واقعا مخ ته راغلی ده د سپی په وجنه باندې او دوه پریکینو په مابین کې تو میمې شو شر شو او هغه دومره خطرناک صورت اختیار کړ چې نن سهار په هغه کې حالانکه بیګا پکې روغ هم شو مشرانو روغ چې چا کړو دا غی لیډر مو سره موجود دی هغه سره خبر هم کو خو بیا په هغه کې سهار وختي کې هغه فایرنګ وشو جګړه وشو د دغه جګړې په نتیجه کې دوه تنان وجل شوی دي او په هغه کې شپږ تنه چې کوم دي زخمیان دي اکثر زخمیان چې کوم دي هغه سیریس دي بالکل د مرګ دي په دې کې یو پریک نه چې کوم دي یو شپاړس کلنه ماشومه جنې او وشتل شوی او دغه مړه شوی ده او د بل فریق نه چې کوم دي ظفر اقبال نومي نوجوان چې کوم دي هغه مړ شوی شپږ تنان زخمیان دي د ټایپ ډی اسپیټال نه چې کوم دي زخمیان ټول ایم ایم سی ته منتقل کړي پولیس راغلی خپل انویسټیګیشن کوي موږ سره په لرازه خان موجود دی د پدې کې روغه کړو پرونو او دې حواله سره ډېر زیات اپډیټ دی د دې تنازی بنیادی وجه سو او بیا دا دومره لوی خون خرابه چې پکې وشو دونه خون روزي چې وشو د دې حواله سره تاسو سو وایي دا د نن نه دا جی سپ انویسټیګیشن راغلو لاړو جی زه ورته مخ کې کوم دې په ټټی غړې کې د سپه په تنازی باندې یو لارو سپه وا هغه اشتشي او هغه بلار بوا دا هغه سره 15 بچی را پرې وته دا غینا په دغه باندې تنازی شروع شو یو پرې کې دا دی ودی بيشته دا غینا خبر روانه شو ورون نه بر ورځو دې کې بیا ما دې سره سلور غنټه چې کوم نو خبره اترې او کړې دي ما خبره ته تیار کړ او زه ډېر افسوس کوم هغه خبره ونه منلې شو او زه دغه وخت کې زه په مینس کې ولاړم چې بیا یو بل پسې ټوپه کې مو پکې رواغه سه بډونه هواله خو په هغه وخت ما هغه بچ بچاو کو امن مراوستو بیا په هغه کې مونږه پرون 170 ضمانتونه دي نه واغستو نن مې ولا 10 بجې ټایم ورکړو ملاو مې مکړو په کچرو کې تا کارډنګ تحصیل کې ملاو مکړو او دا مې وته چې سبب دا کم کس په کې مرشو ظفر اقبال نو دې بچو کې مو کې لنډ راته د مې یاره زبردست کوم دا نور نور افدار ګلشید بابو دی وخت 90% هغه ایکسپایر دی ته خبرې کوي او یو ظفر اقبال دا کوم نشه شر جوړ شو او هغه تقریبا وفات شو دی بل فرق نه پکې د دې اورو رو شاه فیصل نوم یو په دا ور کې مزدوري کول هغه راغې چې یاره دا کشران مې شروع نو کې بیګای ما سره رابطه وکړه چې یاره دا زرد ما جی صاحب مولا دا کشران مې دې شې شروع نو کې هغه نن بیا ځکه جګړه جوړ شو هغه وو دا کوی چې موږ خو پکې ننځي ګړې او ما د بار نه راغلی ما چې دې ما سره خاطر وکړ نو هغه دغه دوران کې خبره تر اخې شو دا د شروع شو د یو ډول په ریکن میدان کې ولاړو نو دا یو د یو طرف د زنانه مړ شو بل سیریس تا بل د څه جملې نو دا غالک پکې لګې دي لیکم چې لاور نه راغلی بل طرف ته دغه ظفر اقبال کم چې د شر بنیادی سړیو د دغه چانه شر جوړ شو هغه پکې وفات شو ډېر راځو خبره ده او ګلشید بابو تقریبا 90% څخه کم دی نو هغه دی خپل فریم څخه کم دی هغه د تر سلور په زایو طرف اول لګی دا د تر سلور په بل طرفه دا کجی د سپه په دا کده مونږ سوچ دي او دا مې وته ویلو چې ګور یو خبر تکو دا کانسر دی دا د کانسر علاج نه دا چې کم دی ته ولګی په دغه علاج دا دی په دغه دی باندې به کټ کی او مکه ګور کانسر په نه خور شه قوه شو جی جی ټول هغه ماشراغه گاونډي په دغه لمبه کې راغې ډیر زیات مننه جی دا و جی بل رازق خان چې دلته یو سیاسي کارکون اندل ته موږ سره د دغه کورنې یو متاثر شخص کم چې هغه سره تعلق ساتي مختصر سو هي جی او که څنګه بسم الله الرحمن الرحیم سر د دې تر کې کوم او جی سه ما سره مونږه بل دا خبره په خپل باندې کړې ده چونکی دې ظفر نه منل اجي سه هم ته خپه شه زم ته خپه شه ما تر زوی چې کم دې زمونږه دا ګلچیر باب دا خبره هم نه لدی زمونه ته جولې غوړول چې بچو دا خبره موږ دې دا زنګ د کو خبره اوس پدې کې سونه مړي یو سونه زخمي تقریبا زمونږ د سایډ دی یو زمونږ د وروره مو پاتې وي دا او دا یو وروره مو زخمي دی یو وروره بل چې کوم دا غم سیری سالات کې او د بابو دې طرف چې کوم دې نو بابو لګېدلې او دا یو ظفر چې کوم هغه دې چې زما بدل نه نو هغه پکې و پاتې وي صحیح ابل وروره زخمي دا نور زخمیان هم سیری وایل کې نو دا ویلا اوسه پور سی کانفرم دا غلیشته کنه چې هر سی صاحب زمونږ یو دا دا چې تاسو نوم دې تیار ګل دا اوجیم سره تیار ګل دا غي ترو دا کم کوچ شو
کتون کو دغه موږ تاسو سره د ایبډي اسپیټال کاټلنګ نه دغه لګلای او شریک کړ دغه افسوسناک واقعیا دغه خونړی واقعیا هغه رودادوم دغه دی چې د یو پریک نه حمزه شاه فیصل دا پیسران سرتاج ګل دا زخمیان دي او بل تاسو څنګه وی تاسو لکلن ماشومه پکې وفات شو دغه شان دا دویم پریک نه چې ګلشیر ول سردار او فیصل ظفر اقبال او داغي د دې ګلشیر زوجه چې کوم دا پکې زخمی دي نو پدې کې ظفر اقبال چې کوم دی هغه وفات شو دا نور مریضان نور زخمیان چې کوم دي دا سیریس دي کتونکو دغه زمونږه د عقل او د سوچ هغه محور دی زمونږه د غوسې هغه علامت دی چې دومره غټ نقصان دومره غټه پیخه په معمولی خبره د سپید تنازع نه دغه خبره شروع شو او په وو کسانو په وشتلو په ګولو په وشتلو باندې هغه اوس روانه ده او پته نشه مخې ته څه پیخیږي دغه د نصیحت او دغه خبره ده چې موږ د دې حالاتو بچ کېدو لپاره د عقل هوش او حواس نه کار ولو ډیره مهرباني مننه دي السلام علیکم